سورة منافقون کی زجر دے دے بخلا و دے پارا ورہ انفاق فی سبیل اللہ ترغیب ورکڑے شو مخ کی سورت کے تو دے کہ زجر دے بخلا و دے پارا تیرے خلق دے غی نور کی بخل کی بلدار چی مخ کی ہوئی چی اللہ پیغمبر را لے گلے دے عظیم الشان نصاب دے تعلیم عرصو نزل توی تکذیب مکہ ہے کنا یقینو کے تصدیقو کے فدبان میں جسنگا اللہ تاستوی لی او تکذیبی امکو ہے اول کی زجر دے بیاد منافقان عیوب ذکر کی نبی عروس تو مومنان تو ترغیب ورکی دے انفاق او یری دے محبت دے دنیا نا دنیا سر دور محبت مساتا ہے بیاد آرمان کوئے دے مرک کو وقت کی چی خدا اما عروس تو کاما بوز دنیا تو چیز خیرات کما بسم اللہ الرحمن الرحیم نزول کے بعد سورة حج نہ دے اللہ یعلم انک رسولو انکر لرسولو خامخا اللہ ہم پوئی کی چھتا پیغمبر یہ دی کہ شک نشتا دے خودی چویلی دی کنا نصرف پجب ایویلی دی اللہ گواہی کی چھتا منافقان دیر دروغ جندیم و دی خبر کی دروغ جندی چھے نشہدو انکا لرسول اللہ انکا لرسول اللہ و دی کی سنگا دروغ جندی دی چھے سنگا ویلی دناغا سے اللہ پیغمبر دیکھنا نزکے و تکاذبین ہوئی چھے دی دزلن ندی ویلی کنا صرف پجبہ باندی وائی نورکا تپوست نوکن ہوئی ساہر دے و شاہر او یا کاذبین سو کوئی پاغا نورو خبرو کی چی رست رازی دیکھے چی دی کمی خبری کلوی چی مونگا و مدینہ کی معزز خلق پریدو بیزت خلق بطنو باسو دا خبری نپاغی کی و توی در اغجنوی لی اتخذو ایمانهم جنتن دینی ولی دا خپل سوگندو نڈال و سوگندو نزان بچکی نو نمنشو دا اللہ دا دلنا انہم ساما کانو یا عملون یقنان دیر ناکار دے اوکار چی دیئے کئی ذالک بینہم آمنو دا منافقان سنگا منافقان دی دا ذکا منافقان دی چی دی اول ایمان راولو چی مونگا مومنان دی سمم کفرو بے کفرو کن کافرو سرمرگنشو فتو بے آلا قلوبیم نچے اللہوی سوکتو کی شورو کی نزول پوزلبان مہر لگون کنا دن پورے بٹو کے نکے کنا تنی سو بل سو بدن جوڑ شی مہر لگول شدی پزن باندن وزدی نپوئی گیم ویدار ایتا انکل چتو تو گوری اوین دیل رتو جیبو کاجتامو ہم خوشالی بطال رددی بدنونا اللہ والا داس بدنونا شکلونا ورکلی تپا غی خلق دوکا کی گن در دی حال حق پرست ہمیشہ در سی سو چانچو پانچو سپک بدنونا وارو وارو دا دی حال او دی چی دی کنا نتو جبو کاج سام دیر برکتیان دی وین یقولو او کچر دی خبر کئی پا مجلس کی تسمع لقولهم تبا دی خبر تغوک دے گورے پیغمبر تبی گورا دمرا پا خبرو کی چالا کیو تحاصل و تجربه حاصل ازم ولی چیز خبر تمہید گدی کنا تو دیر ناشنا تمہید و تقدی خلق طول زانتا متوجی کی تسمع لقولهم ہم خاطب وقت دی چیزی سڑیر قیمتی خبر رکی ولی خبر نومخ کدا سے تکیا کلام ذکر کی دیری تکیا کلام دیری ناگی واسا مطلب نہیں چیزا دستو ہوئی دا بے فیدی خبری بی مطلب خبری آو نوی تاثر خدای خوکا خدای دی پنی کی مل شدا سکار شوی دی چکم دی نو دار دی دی خبرو تمہیدی کا نا چکم دی پا کسی کمولان دی کامیان دی نخلق وقت دی خراب کی کا نا تو جبو کاشتام کدی خبری کی نتبو تغوط دی کاننام خوشب مسندہ تب وی چی داغ لرگی دی چی ادرولی شوی دی نورتا چی وچ شی اور پسی کلی شی حضرت شیخ بدل توی چی لرگی دیر قسم دی رحمت
یو هغه لرګي دي چې د هغې نه قیمتي څیزونه جوړېږي، د ټوپک پنډاغ ترې نه جوړېږي، قیمتي لرګي دي. او چېرته په ځایونو ښایسته دفترونو کې مکانونو کې لګول شي. بل هغه دي چې کوټې ترې نه بینچونه او برګې ترې جوړېږي، کړی ترې جوړېږي، دغه دي. نور ورپسې داسې دي که نه چې هسې د کټونو خپې او بازوګان او دا ترې نه جوړېږي. خو یې داسې قسم لرګي دي چې د هغې نه هېڅ نه جوړېږي. منډې د ونې منډې هغه خلک راوباسي، هغې نه خو هېڅ نه جوړېږي. خو لیکن دغه ځای ودرولې شي نو ورته چې یاره وچ شي نو بیا به یې مات را مات کړو او بیچې وو که نه، نو هغه به ووي چې ته ورله ګزار ورکړې په تبر نو ستا تندي لې به راشي. خوشبم مصنح ده دې ته ویلي څه فایده به کې نه وي. یحسبون کل صیحة علیهم، دا منافقان داسې یریدونکي دي چې کله اعلان کیږي نو تیوي غوږ کېدی تاسو وایي دا زموږ په باره کې کیږي، ګمان کوي په هر چغه او په هر آواز باندې چې دا په دې باندې ده، وایي دا ځل به یې زموږ په حق کې اعلان کړي د جهاد نو په موږ به راځي نو هر آواز په ځان باندې کوي. هم العدو، الله وایي دشمنان خدا دي، دا چې را لاندې وتی دي تاسو ته هم العدو، دا دشمنان چې تاسو سره په ترخ کې ناست دي. فاحذرهم، ای پیغمبره د دین یره وکړه، دا ډېر خطرناک خلق دی. قاتلهم الله انا یوفکون، الله دې پې لعنت وکړي دی کوم په لوړ الټه کړې شو چې ګوره د اسلام هغه خواږه خو دې ولیدو، مالونه یې کور ته وړو، مسلمانانو سره یې رشتې وکړې، د اسلام خواږه پخوا عاجزان غریبان اوس مالدار شو د اسلام په وجه باندې، او دی چې دی نو داسې ټوکې کوي د دین سره. اګه دغسې غلطۍ به ترې وشوې که نه، کله به یې جومات جوړ کړو مورچه وی به دا جومات دی، بیا به ښکاره شوه، بیا به ورته خلقو وایي چې راشئ توبه وباسئ چې نبی علیه السلام دله بخنه وغواړي. وی دا قیل لهم، کله چې ویلي شي دې ته تعال او راشئ، استغفر لکم رسول الله، گناه هم کړی ډېر غټو چې بخنه وغواړي تاسو له د الله پیغمبر. لووا رؤوسهم، دې د ډېر لویان خپل سرونه وګرځي خپل زمونږ څه کار دی. لووا رؤوسهم ورایتهم یصدون، ویلې به دې لرا چې انکار کوي، وهم مستکبرون، دې ډېر لویي کوونکي دي، ولې موږ پورې خوله نشته، موږ بخنه نشو غوښتی. سواء علیهم، برابر ده په دې باندې، استغفرت لهم که ته ولی بخنه غواړې، ام لم تستغفر لهم که بخنه نه غواړې، لن یغفر الله لهم، الله دې ته بخنه نه کوي. بے شک اللہ ہدایت نہ کی داس قوم بد عملو فاسقانو. هم الذین دا منافقان دی، یقولون چویے لا تنفقو علی من عند رسول اللہ، خرچ مکوے پاغا چاچی دی پیغمبر سر راغلی دی، سوک دا یو زینہ سوک دا بل زینہ، مونتا مدینہ تانگا کڑی دا، بس تاسو پیدا خپل رزق بن کے حتی انفضو ندی و تختی، دا خوی مونتا ناستی، اللہ وی تاتا ندی ناستو. وللله خزائن السماوات والارض، خاص دا اللہ دی خزانی دا اسمان نو دا زمکو، چالا علتا کی رزق ورکی چالا دلتا کی رزق ورکی، لیکن منافقان نپوئی گی فدیبان لے فخون، یقولونا او دیویلو چی تبوک نراتلو، دیویلو رئی رجانا الی المدینہ تیکم، واپس چو دی مدینی تا بخیر خیریت سرا، ليخرجن الأعز من الأذل، نخام خاب أباسي غ معزز خلق د مدينة غ ذليل خلق لرا، زنت أعزوي في غمبر ت أذلي، ولله العزة ولرسوله، أو خاص الله لرا عزت، عزت خدا الله په اختيار كده لام د اختيار ده، ولرسوله وللمؤمنين دا لام د لياقت ده، عزت دا اللہ پہ اختیار کی دے، ہاں پیغمبر یہ لائق دنو اغلب ورکی عزت، مومنان لائق دینو دیل ورکی عزت، دی لائق دی، لیکن منافقان نپوئی گی، اغیب عزت او بذلت نپوئی گی. آخری ترغیب او تزہید من الدنیا، ایمان والو غافل نکی تاسو لرا معلون استاسونا، اولاد استاسو دا اللہ دا ذکرنا، د جهاد نه، د انفاق نه،
او چا چې دا کار وکړو د خپل مالونو په وجه باندې اولئک هم الخاسرون دا کسان تاوان کې راغلل وانفقوا مما رزقناکم خرچ کې بعضې د هغه مالونه چې موږ درکړې تاسو له من قبل ان یاتی احدکم الموت مخکې مخکې د هغې نه چې راشي یو تن ستاسو ته مرګ قرآن بیا بیا وایي چې مخکې مخکې په خپل ژوند کې څوک فیقول رب چې مخکې څه ونه کړل او خرچ یې ونه کړ او مرګ راغی نو دی وایي بیا په هغه وخت کې چې ای ربه زما لولا اخرتني الى اجل قريب ولي درست نقل مغنيتي نزيتا لقوا واحد راكلي لقوا واحد فاصدق ما بدير خيرات نقلي هو تلوار شوانو فتصدق ما بدير خيرات نقلي فاكم من الصالحين اما بدير عمل كلو نيكو وم بزوز صالحيننا ولن يؤخر الله نفسا كري نزستك الله يو نفس دفل نيتينا كل شراش نيتذو والله خبير بما تعمل والله حقوق باعمل تتاسوي كوين